ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته واپس هرکلی وایم، خو تاسو حقیقت وکئ چې د بریک دوران کې یو داسې کال راته راغی چې زه هغه لکه هغه څه وایي چې بالکل مړه څه وایي ورته دېته څه وایي ګډېدل نه یم دې ته څه وایي لکه جرجره هټنی سړی هغه داسې دغه شي وخوژي هغه هغه کوم چې داسې خبر راته وکړه مې وکار دی د هغه وایي چې مې ستا کومه رشته لکه کوم انسان کوم داسې شخصیت چې هغه ستا آیډیل دی ستا ډېر زیات خوښ دی هغه وایي په دنیا کې هر انسان چې کوم دی د هغه پلار آیډیل دی قادی اعظم محمد علی جناح آیډیل دی علامه اقبال آیډیل دی داسې نور چې کوم انګریزان دي یا کوم سائنسدانان دي عبدالقدیر خان شو د چا فلمي هیروګان شو لکه دغه هغه ټوټه بټی رانی دي لکه هغه خوښ دي د چا څوک خوښ دي د چا څوک خوښ دي هغه چې ټول زموږ دغه ټول زموږ نوی نسل چې چا تباه کړی لکه شاهرخ خان تباه مړی یادو مې ټول زموږ نوی نسل قسم نه دغه یو انسان تباه کړی هغه د چا هغه آیډیلي د چا څوک آیډیلي د چا څوک آیډیلي وکار ته مه وایي چې لکه تا کومه رشته ډېره زیاته خوښه ده کوم انسان کوم شخصیت ستا ډېر زیات خوښ دی هغه ماته منصور بوي لکه هر یو سړی هر انسان چې کوم د چا خوښ دی خو یو داسې شخصیت دی چې د چا نه دی خوښ و زما هغه ډېر زیات آیډیل دی زما ډېر زیات خوښ دی نو ما ورته وایي څوک ماته وایي هغه نن نه چې کوم دی روژه شو هغه بند شو ابلیس وایي یادوم هغه سره وایي زما د زړه مینه ډېره زیاته ده هغه زما ډېر زیات خوښ دی وایي کم سے کم ابلیس دی شیطان دی وایي د چا زړه به نه ځارې وایي زما هغه ډېر زیات خوښ دی زما وایي چې هغه کومې کارنامې کوي هغه د ما آیډیل دی وزه یم چې یاله دله چې کوم مکان تور کړی دی دغه مقام دی چې کوم دی ما ولا شو نو حقیقت دی چې ستاسو کوم آیډیل دی هغه مقام ته سړی اخیره کې رسي کی پیټ اپ لګیا اوسه هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام خبر وی ټیشن ہے ہا یہ خبر ټیشن دا خبر چینل لیٹیشن نه دی ہاں خبر چرتن خبر خیریت نہ سبا بھائی ان شاء اللہ کا نا یار درو بتا سب زخیم ہوتا تھا ٹی وی آواز بند کرنا بیا بس دوڑا خوش ہوں ہاں ٹی وی آواز کما بند کرے خادار ریڈو آواز ہم بند کر ریڈو خوشتا رہا ہوں بولے ریڈو نے ساتھ ہی نا نا خان ساڑے لکا صرف ٹی وی کو ہاں نوم نے سر رانا بیا ارشو نوم ہم نوم نے حاجی اکبر حاجی اکبر ہاں حاجی اکبر حاجی اکبر اکبر بھائی سکا ہوئی ہل تب دبئی کم سا مصروفیات تھی ابو دھابی ڈرائیور ہے نہ نہ وہ تو بسوں نہ خلق چلے ہی سر نو ما خو چا دبئی کی بسوں نہیں لیدو نل تک تس موٹر ہی نہیں ولیل تا غریب خلق شتا سا نو تو کو گاڑے چلے نو تو کو خان سڑے گا نا لگا سے نور یاد ہو مر نو ال تا ہما تا چاوی جی گاڑی دو نارزانی ہوئی اور چا سارے بھی نو گاڑی خدا دے تو 15-12 سو روپے ہم گاڑے کی نو تو گاڑے نہیں چاہ خستے جان لا چے بس چلے نو ہو بس تو مزدوری ہے جو گاڑے خپل کام سے نہیں نو گاڑے ہو سر رشتہ کنا مزدور مزدور سارا کرولا گاڑے بھی دل تراش ہے دل تک کم آگا 1-1 لاکھ روپیہ تنخواہ لے سارا کرولا گاڑے نہیں ہوتا سر ہلتا کرولا گاڑے ہوتے ہوئے مزدور سڑے خو گاڑے خو اثر اشتا کنا گرزی خو پاکی گرزی کنا بس دا خو الحمدللہ ہے او گاڑے دا اللہ شکر باسا دا اللہ شکر باسا ابے دا او گونا دا تے ڈراوری تا دلتا رشی سنا او گونا سنا او خلن بھائی لائسنس تے اشتا کنا ہاں نو دیا بو گاڑے او دارن زال تا اخلے مڑا پوئے نہ سو مانو مالی تے کلا لے سن او خلے دا دوا دوا کلا کورس تے کورس تے کلا دے سن وگے گا نا ہاں
ته د بنو خونې نه زه دې او ورګزوم یم د تیرایم د تیرای او د کلاکې د تیرا د بنو نه څومره لري دا یار یاره نو ګډه کو کوار سره کوټ آو نو کوار نه زموږ د پلان کوټ درې ګټه مزال کې نه تقریبا 150 کیلومتر کوم لري خا په پلان کوټ کې درینیم کیلو درینیم ګنټه دا او دا به موږ د تیرا د نومره مزال او چې دا سورلو بس کې بیا به سونه ګنټو کې لري خلک بس کې بیا ډېر ټایم لګي شکر الحمدلله دې وي که څه دې وي نه نه داسې مه وایه مړه انشاءالله الله تعالی چې کوم دی هغه ډېر کریم دی ډېر غفور دی ډېر رحیم دی حالات به انشاءالله ٹھیک شو چې دا کم گاڑی تا سره په دوبۍ کې کنه والله دې گاڑی پسې خلک دلته مړ کیږي دلته وسره نشته کمکله په سور کې دماکه هلته نشته دی مهنګۍ دلته هم چینو پسې ړاندې شو شو ګرم نه دی او بغیر چینو چا اوسکو دیکھے خو نیم کلو چینی راځي خدا راته په دنیا کې دې کمه رشته ډېره زیاته خوښه ده مور پلار کے سوکھ وقت بس تو سوکھ وقت بس ضرور دا پارا سکو لے شی ضرور د پاره څه کولی شي نه نو هغه تاته چرته ویلي چې لاله جی ځان قربان کړه نه هغه درته چرته ویلي چې ته ځان قربان کړه هغه دې دلته اپریشن ته پریښی دی او تالته ته کرونو کې ګرځې او ته چې کوم دی نو زیارت پورب دې چوټي نو بیا چې کوم دی هلته د هغه تم ځې اگر خطر تا پتا دا نو نو آگا تاوی چا آگا دا پارا کو دا قربانی دا تو خو پاک پلال تا پا کرولا کی گرد دا غریب دل تا پا پنچر سیکل گرد دی نو ما خورا تاوی لی تو الکا پا بستا دا خواب آگا تا پا کسان دا لاتا نو نو قربانی بدا و چا آگا تا بوز یلتا و نخپل گاڑی ور کشی دا چلا و پاک پلا دل تا راش دل تا تلی راغ لے کیو کلی کی پروت گاڑی دی و تاخست دی تو دا ٹیپ چا خالی بڑا اغل دې کم گاڑی اخستې دې اغل هم څه ځکه اخستې لکه مزدور اغل دې ولا اخستې دې ها نو بس وته دې ما دې څه ځکه سره شوق دې وته ما هم ورته واخستې نو هغه پکې مزدوري کوي او ته زه داګه لپاره قرباني ورکو ما ها خو دې خپل بس ما خپل ځان خبره دې کنه مزدوري کوي کنه چې خو ګوره ورته نو خو سکه کې سره نو خو سم خبره کوم نو په سم خبره ته خو سکه کې نو نه بخت داسې خو مونږه وګره ها خزر ته وای کنه جی ها پاکستان کې ټول غلي دي کم پاکي صحیح سره دي ته ما ته یو خایا سي وای د ځان نه پولیس مګي غل دي فوجي مګي غل دي ملا پکې غل دي کوم غل دي ټول له خیره سره زه زه کله ته زه په خبر کې زه کله خوش هم غلا دي دوه نه ترلا ها انجي اورا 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 ما وای ها زه زه کله خوش ولا نو پولیس ولا زه ګیر نو وځم ما ته وې ودرې غل کا څنګه ته پاسپورت وخا نه ما دې زه امارات نه راغلم دلته او غل دا کوم یا ها ها بیا نو بیا دا کې دا خبر دا هر هر بریټینګ رخلی ما سره ته بابا دې نو وخت امارات نه راغلم شپه مته را کړې دې په جواب کې نو ما څنګه وا ها وګوره لکه څومره ښه خلک یې بار نه چې کوم پاکستانی څومره ښه خلک یې ورته پته چې زمونږ څه مجبوریانې دي هغه دا ته وي درې سوه راکه تا ولې زر روپۍ ورکې نو خو دغه خو درته ویم که نه چې مونږ دغه ځای کې مونږ قربانیانې ورکو نه زه اقبال سندره خو نه اورې که نه بس پریگه دا مرا سبا کیه پریگ دا روجا دا نه دل راج والا سندر را سر نیشتا لا ما شما چه لگه لویشی بیا بیا سندر چلو مرا داری انا دل راج بدینا نه ما شما دا کنن نیک بخت چه لگه لویشی بیا بیا سندر چلو گنن
A. Au cane. Dora, Harun Bacha wala uta nishta da? Harun Bacha che kam da age age lag ziyat che be da da sandari mu bandi kadi. Dora de to kuma kho khay de mu da safar da khatar da na cha. Na no to ziyarat por da gala na dilak. Assalamu alaikum assalam dera meherbani ji dera meherbani break te. Telephone wa akhlama. Hello. Hello. Ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam ji suko da kam zena. Ji shehzad sahab alaikum ali batagram na ji. Batagram na ji shehzad. Ji shehzad. Haji shehzad. Ji sir. Haji shehzad da batagram na khabari kawai. Batagram ali na khabari ko. Da kam zena. Batagram ali abadi division. Haji kha kha ta su khe ji tik tak khairiyat te. Khairiyat te khe. خدار آتو ہے زر زر آتو ہے کما سندر آبرے دل غواڑے جی دل گانا باورم جی بڑیرا بانگاش مشرف مشرف سیب گانیم شروع کردی دی جی مشرف بانگاش نیرے وزیرستان خا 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 آگا چی داگا طالبان اس غلو لے ہو آواز کجی آکجی خدا سے پی جانے داگا خا صحیح لے چی نور خیر آزی داگا گانے کو چلو بیا بے بوزین بیا با پتز موارے نو جی میں کبھی ابو گانے چلو نا موبیا چا بوت لو بیا بس موار ہے نا خیر ہے اس نو اور ساری بات خاصا ڈیرا مہربانی جی سندرا چلو میں ٹھیک دے جی ڈیرا مہربانی ڈیرا مان نے جی ڈیرا بکھنا کوڑم ٹائم بالکل نو زکا سندرا دا کبریک تے گرانو کتوں یو کولے مزے دارا دماغ لو بیا راجی